نننی کلاس کې مونږ زده کوو چې مونږ خپل ایمیج کې چې کوم آبجیکټ دی هغې شاته چې دی ټیکسټ به څنګه راولو، مطلب هغې شاته به ټیکسټ مونږ څنګه چې دی هغه چې دی ټیکسټ څنګه ایډ کوو. لیټ سې زما سره دلته نه ایګل دی په دې ایمیجز کې، نو زه غواړم چې د دې بیک ګراوند ته چې دی زه څه وکړم دې نه شاته زه ټیکسټ راولم، نو هغه به زه څنګه راولم. نو سمپل به تاسو څنګه چې پریویس کلاس کې مونږ ویلي، سمپل به تاسو راشئ دلته سلیکټ ته به لاړ شئ. سلیکټ نه بعد به تاسو راشئ دلته ته مو سره یو آپشن ورکړی دی سبجیکټ. زه دې ته دا وایم چې زما په ایمیج کې چې کوم سبجیکټ دی هغه څه کړه سلیکټ کړه. نو دا به لږ ټایم اخلي او د هغې نه پس تاسو کوم ایمیج چې وي زموږ سره سبجیکټ وي په ایمیج کې هغه به سلیکټ کړي. دې نه پس په سمپل تاسو داسې وکړئ د دې سیم کوم ایګل چې دا سلیکټ شوی د دې به زه یو کاپي والم. د کاپي چې دی د کاپي دپاره شارټکټ کی ده هغه به سمپل تاسو داسې کار وکړئ چې په خپل کیبورډ کې به کنټرول جے واخلئ، نو سایډ ته دلته وګورئ زموږ د دغه ایګل نه چې دی د دې یو کاپي چې ده هغه کریټ لله وایغستله. دې نه پس چې زه اوس ټیکسټ راولم نو د ټیکسټ دپاره ډایرکټ تاسو ټي هم ټایپ کولی شئ په خپل کیبورډ باندې، او که دغه نه کوئ نو سمپل راشئ سایډ ته دی یو ټیکسټ ټول ورکړی په دې باندې کلیک والی او دلته به کلیک والی چې تاسو کوم ټیکسټ چې دی هغه راولئ. لیټ سې دلته زه لیکم ایګل، دغه ټیکسټ ما ولیکو او دا به زه سنټر ته چې دی دا راولم. که تاسو سایز یې کموئ نو تاسو په ټاپ نه چې دی د دغې سایز چې دی هم څه کولی شئ هغه کمولی شئ. لیټ سې د دې سایز چې دی هغه ما داسې لږ ریډیوس کو. دا اوس ټیکسټ ما راوستو، زه اوس غواړم چې دا د دې ایګل چې کوم دی زموږ سره په ایمیج کې دا زه دې بیک ګراوند ته چې دی واړوم. نو الریډي دلته مونږ چې دی په سیکنډ نمبر کې تاسو وګورئ دلته مونږ یو کاپي اخیستی، نو سمپل د دغه ایګل کاپي به زه راوالم او د ټیکسټ د بره باندې به زه څه کړم بوځم. نو دا اټومیټیکلی څه کېږي دغه ټیکسټ چې دا اوس زما د دغه نه چې دی شاته چې دی هغه ایډ شو. نو په دغې طریقه باندې چې دی تاسو اني آبجیکټ چې دی بیک ګراوند کې دغه ټیکسټ چې دی هغه ایډ کولی شئ.